Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan mamunga the chapter number 2 numerical questions ko. Saisha. No, nan mamunku numerical questions. Chapter number 2. Lumbe khuda de shi the numerical questions ke ba chakam equation istemali. Da yau ډېر important شیز دی. دا تار چپټر کې یادوه. لکه په دې کې ټولو لومبې مونږ او حمله ویل وی از ایکول ټو آی آر چپټر نمبر 2 کې یو پکې دا استعمالېږي. دویم په دې کې مونږ د ریزسټنس را معلومول ایکویشن ویل دی سپیسیفیک ریزسټنس. هغه ایکویشن د ریزسټنس او د سپیسیفیک یو بل سره تعلق چې کوم دی نو هغه د R is equal to rho L divided by A. یو به د ایکویشن پرابلم کې استعمالېږي. دریم نمبر مونږه چې په دې چپټر کې سویلي دي نو هغه د ریزسټنس ایٹ اني ټمپریچر را معلومولو طریقه. ریزسټنس ایٹ اني ټمپریچر چې تر معلومه نو هغه برابر دی د R ناټ 1 + الفا ډلټا ټي. دا مونږ په ټاپکونو کې کړی دي. یو دا ایکویشن بس تا استعمالېږي. بل په دې کې مونږ الکتریکل انرژي او الکتریکل پاور ویلي دي. صحیح شو. د الکتریکل انرژي د پاره ایکویشن یې کیو وی د آی टी वी दे आई स्क्वायर आर टी दे वी स्क्वायर डिवाइड बाई आर मल्टीप्लाई बाई टी. دا څلور ایکویشن دی. اوس موږ چې پرابلم پاره یو راکړي او د الکتریکل پاور د پاره ایکویشن دا ټول په ټي باندې ډیوایډ کا. صحیح شو. نو کیو وی ډیوایډ بائی ټي یو ایکویشن شو. کدا په ډیوایډ کړو آی وی بل ایکویشن شو. کدا په ډیوایډ کړو آی سکوائر آر بل ایکویشن شو. کدا په ډیوایډ کړو وی سکوائر بٹ آر بل ایکویشن شو. صحیح شو. دا ایکویشن به زموږ په کاری کې یو په دې چپټر کې. ها بل چې د چپټر کې زموږ سپکاری کې نو ریزسټنس ان پیرالل او ریزسټنس ان سیریز والا فارمولې په چې کله په سیریز کې موږ ریزسټر یو لګو نو دا غي چې کوم ایکویولنت موږ را معلومونه هغه به R1 + R2 + R3 برابر وي. صحیح شو. او کوم په پیرالل کې ریزسټر یو لګو نو دا غي ایکویولنت به 1 over R ایکویولنت 1 over R1 + 1 over R2 + 1 over R3 برابر. دا ایکویشن په پرابلم کې استعمالېږي. صحیح شو. په دې ایکویشن باندې موږ پرابلم سٹارټ کوو. لومړنی پرابلم ته پته وګورئ. ډیټا ته وګورئ. A battery has an EMF of 12.8 volt. EMF را کړی دی. تا ته ما دا خبره کړې وه چې دا EMF او دا وولټیج دواړه یو شی دی. EMF ورته هم ویلی شي وولټیج ورته هم ویلی شي. دی را کړی دی 12.8 وولټ او کرنټ یې را کړی دی I 3.2 ampere. صحیح شو. سره معلومولي what is the resistance of the circuit. A number what is the resistance of the resistance را معلومولي. B جزء how many coulomb leave the battery in 5 minutes. کچره مونږ له ټایم را کړی دی 5 minutes نو بیا به په دې 5 minutes کې څومره چارج پاس کیږي چارج را معلوموي. نو دا دې پرابلم کې درې سیزونه ګیون دي او دوه سیزونه را معلومول دي. نو په دې کوېشن کې موږ وګورو اوس موږ وولټیج را کړی دی کرنټ را کړی دی آر را معلومول دي. دا په دې لومړني کوېشن کې درې واړه شته وی از ایکول ټو آی آر. یعنې دا په دې کوېشن باندې حل کیږي. لومبې خو به زه دا وکړم چې وی از ایکول ټو آی آر نو موږ را معلومول په دې کې آر دي نو ډیوایډینګ بای آی بوث سایډز نو آر از ایکول ټو وی ډیوایډډ بای آی. اوس د وی ویلیو موږ سره ګیون د 12.8 او د آی ویلیو موږ سره ګیون د 3.2. دا ډیویژن چې وکړو نو آر به تا سره راشي 4 امپیر 4 اوهم یو. ٹھیک شو که نه. یو د ټولو بیسیک ایکویشن په دې ایکویشن کې موږ نه لیکل ټولو لومړني ایکویشن هغه دا دی چې دا کرنټ چې کوم دی د چارجز پر یونټ ټایم برابر دی. دا خو لومړنی ټاپک و موږ نه لیکلی. صحیح شو که نه. نو موږ به دا ایکویشن استعمالو د بي پارټ دپاره چې چونکې موږ سره چارج را معلومول دي او ټایم هم ګیون دی او کرنټ هم څه شی دی ګیون دی نو ښه په اسانه دی موږ سره معلومول شي چارج د دې ایکویشن نه. موږ له چارج را معلومول دي په دې پارټ کې نو موږ به دا ایکویشن یوز کړو ایز I is equal to Q divided by T.
No, Q is equal to IT. Putting values Q is equal to I. The I value چې کومه ده 3.2 ده او د T values 5 minutes نه ده دا به لږ سالب کړو سیکنډ ته به راوړو نو 5 multiply by 60 سیکنډ نو دې نه به راشي 300 سیکنډ نو دې ځای کې به زه لګوم 300 نو تاسو سره به د Q value راشي 300 multiply by 3.2 960 coulomb. Dwell number Taugora problem number 2 tha. Two LED bulbs designed for 120 volts are rated at 40 watt and 60 watt. Which light bulb has the greater filament resistance and why? Voltage era lakade 120 volt. Power P1 era lakade 40 watt. Or P2 60 watt. Resistance R1 ramalumulli for power P1. Our resistance R2 ramalumulli for power P2. په دې اکویشن کې موږ دا اکویشن ګورو چې پاغه کې پاور وولټیج او ریزिस्टेंस کې ونی نو د پاور د پر اکویشن ته براشو په دې کې د لاست اکویشن چې کم ده چې پاور برابر دی v square divided by د اکویشن برابر نو موږ به using the equation P is equal to v square divided by R نو که R را معلومولی نو R بدل تراولو نو v square divided by P بدل ځای تراولی اوسو که پرس که زویم چې R1 را معلومومه نو v د دوړو د پاره سیم دی د P1 د پاره هم v دکه دی د P2 د پاره هم v دکه دی نو v باندې چینج کو صرف دا وشي P1 putting values of v square 120 multiply by 120 divided by P1 40 no دا یو صفر دی صفر سره ختم شي 4 1s are 4 4 3s are 12 or 3 multiply by 120 360 R1 is equal to 360 oh. Now R2 v square divided by P2 120 multiply by 120 divided by 60 watt دا بیا کینسل شي 6 1s are 6 6 2s are 12 R2 تا سره راغی 120 multiply by 2 240 صحیح شکنه اوس وګوره په دې کې موږ ته پته ولګی دا چې د لومبي کیس کې ریزिस्टेंस سیوا ده لومبي کیس کې څه ده ریزिस्टेंस سیوا او په دویم کیس کې ریزिस्टेंस څه ده کم ده صحیح شکنه ځکه چې په لومبي کیس کې پاور کنزمپشن لیکيږي پاور کنزمپشن په کې څه کیږي څنګه له او د بل کې پاور کنزمپشن څه کیږي دا ګوره 360 ohm or 240 ohm 3 number a carbon electrode has a resistance of 0.125 ohm at 20 degree C given data tha ugora the resistance ya rakla da aga original resistance de original de mong pa R0 باندې ظاهرو دی 0.125 ohm ده او بل را کړ د 20 ډیګري سي دا هغه انیشل ټمپریچر د ټي ناټ نو ټي ناټ موږ سره سره شو 20 ډیګري سي ټمپریچر کوپیشنټ ال پیرالم را کړ د چې هغه فار کاربن چې کوم دی نو -0.0005 ډیګري سي پاور -1 دی what will be the resistance of the electrode at 85 degree C کچره اپر ټمپریچر تا سره 85 ډیګري سی دی نو په د باندې به ریزिस्टेंस هغه ته وځه ار ټي اوس وېما ار ډیر معلومول دي نو په دې کوېشن کې وګورو چې ار ټي ار ناټ او الفا ډلټا ټي په کوم کوېشن کې غوښنه ته دې کوېشن ته وګورئ ار ټي = ار ناټ 1 + الفا ډلټا ټي using this equation
په دې کې موږ له یو آر ناټ پکار دی. څه پکار دی؟ آر ناټ. یو پکې الفا پکار دی، یو ډلټا ټي پکار دی. دا ټول سیزونه پکې ګیون دي. که زه آر ناټ لګوم، آر ناټ نو هغه -0.005 ډګري سی پاور -1 دی. که زه آر ناټ د الفا لګوم، الفا دا آر ناټ نه دا الفا دی. صحیح شو که نه؟ که زه آر ناټ لګوم هغه 0.125 اوهم دی. که زه ډلټا ټي لګوم، ډلټا ټي نو هغه final temperature minus initial temperature. Final temperature 85 degrees C minus initial temperature 20 degrees C. The difference is at 65 degrees C. Putting these values in the above equation, we get RT is equal to R naught 0.125 1 plus alpha minus 0.005 or delta T. Delta T is 65. دې دوه له ملټیپلیکیشن وکړئ چې دې نه سره راشي په ماینس کې وي، ځکه چې دې سره ماینس دی د 1 نه به یې څه کې ماینس به کې. آر ټي از اکول ټو 0.125 1 ماینس 1 ماینس ها دې دوه له ضرب دی 0.0005 or multiply by 65 is equal to ST 0.0325. 0.0325. Now 1 minus answer 0.0325 will give 0.9675. Implies RT is equal to 0.125 multiplied by 0.9675. Now multiplying these values, answer multiply by 0.125 0.12 0.12 4 number. Calculate the resistance of a wire 10 meter long that has a diameter of 2 millimeter and a resistivity of 2.63 multiplied by 10 power minus 8 ohm meter. ډېر سمپل دغه د کوېسچن دی. په دې کې چې کومه ګیون ډیټا ده هغه دا ده چې موږ یې راکړی دی لینت 10 میټر، ډایمیټر 2 ملي میټر. د دې ځای نه موږ ریډیس را معلوم کړو نو هغه به ډي بای 2 شي. نو 2 ملي میټر او ډیوایډ بای 2 نو څه دی راغی 1 ملي میټر. نو 1 ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 3 او بل را لکړه د ریزسټیویټي د هغې ویلیو 2.63 او ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 8 اوم میټر. سره معلومول دي ریکوایرډ چې کوم دی هغه د ریزسټنس را معلوم دې ته تو ولیکئ ریکوایرډ نو ډېره بخي ریکوایرډ صحیح شه که نه. اوس ریزسټنس چې موږ را معلومو او ریزسټیویټي او لینت او ایریا وغیره وغیره کې ونی نو دې لپاره به دې کې اکویشن وګورو. دا اکویشن موږ استعمالولی شو R is equal to rho L divided by ځکه چې دا ایریا کې دننه R پروت دی پای R سکویر فارموله باندې. نو تاسو سره به لومبۍ خو راشي using the equation R is equal to rho L divided by A. په دې کې رو دا دی ګیون دی ایل ګیون دی خو ای پکې نشته. نو دا تار چې کوم دی د دې کراس سیکشن ایریا نه ده، کراس سیکشن ایریا هغه سرکولر ده. نو چونکې د کراس سیکشن ایریا سرکولر ده نو دا ایریا دا به د پای آر سکویر برابر اخلو. په دې کې پوټینګ وکړئ امپلایز آر از equal to رو ایل او ډیوایډ بای پای آر سکویر. Now putting the values of R is equal to rho 2.63 multiplied by 10 power minus 8 multiplied by L 10 meter divided by A pi R square
No 1 multiplied by 10 power minus 3 whole square. This will give 2.63 multiplied by 10, 26.3, and multiply by 10 power minus 8. Now the 1 square na 1 razi او 1 لشي په پای کې ضرب ورکړي نو 3.14 به راشي او multiply by 10 power minus 6 بشي دا 10 power minus 3 multiply by 2 نو minus 6. R is equal to 26.3 divided by 3.14 is equal to 8.37. multiply by 10 power دا minus 8 دی او دا plus minus 6 چې بر لړ شي نو plus 6 بشي نو R is equal to 8.37 multiply by 10 power minus 2 نو بس دې انسر په دې فارمیټ کې لیکلي 0.0838 نو په ساينټیفیک نوټیشن باندې به دا حل کوو R is equal to دا minus 2 زې دې ځنه ختمومه نو اشاریه به دوه دې خوا راولو دې سایډ ته نو چې دوی راولو نو یو خو 8 شته خو بل انسان نشته بل به سره لګو صفر به سره لګو نو دا سره 0.083 او په راوند اپ باندې داسین بچی ته لړ شي 8 ته ها او ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 2 دی او پلس 2 به سره ولګم څه چې اشاریه موږ دوه انسان دی خو نو دا ماینس 2 پلس 2 به ختم شي 10 پاور 0 د 1 برابر دی نو R is equal to 0.0838 او سره به ولیکو او شو stop it کنه دا 5 number numerical question دی a typical 12 volt automobile battery has a resistance of 0.012 ohm دا بیټری دا او موږ یې راکړی چې د دې resistance ده has a resistance it means the 0.012 ohm د internal resistance ده دا د بیټری سره لګېدلی چې کوم resistance ده دا د څه شو internal. What is the terminal voltage of this battery? Terminal potential difference را معلومولی when the starter draws a current of 100 ampere current را لکړی دی نور په دې کې را معلومولی external resistance power of the battery power dissipated in the external resistance and power dissipated in the internal resistance. صحیح شه کنه اوس ګوره given data په دې ولیکو given data EMF of the battery را لکړی دی چې 12 volt battery ده دوی مې را لکړی دی د internal resistance په small r باندې موږ ظاهر کړو هغه د 0.012 ohm برابر ده او بل را لکړی دی کرنٹ چې هغه د 100 ampere برابر ده موږ له په دې کې ګڼ شیزونه را معلومول دي په هغې کې لومبنی شیز چې کوم دی ټرمینل voltage دی ټرمینل potential difference دی بي نمبر په دې کې چې کوم دی نو external resistance دی سی په دې کې د power of the battery P سره EMF لیکلی دی که نه it means power of the battery D power dissipated in the external resistance او E power dissipated in the internal دا ټول شیزونه پکې را معلومول دي لومبې مونږه د دې نه خو ټرمینل پوټنشل ډیفرنس را معلومو هغه ایکویشن کې مونږه نه دي لیکلې مونږه دې ایکویشن ته راځو بیا په دې چپټر کې مونږ د انټرنل ریزسټنس باره کې یو ټاپک ویلی دی چې هسې خو اوهم دا د وي از ایکول ټو آی آر برابر ده وي از ایکول ټو دا د داسې سرکټ دپاره چې داسې یو بیټري ده او داسې ورته څه لګېدلی دی ريزسټر لګېدلی دی خو که چېرې ته د بیټرۍ سره خپل انټرنل ریزسټنس کاونټ کې او ایکسټرنل ورته هم لګېدلي نو بیا موږ دا ویلو چې بیا به وي از ایکول ټو آی آر نه او حمله بیا به وي از ایکول ټو آی آر ایکویلنټ ولې اوس دا ریزسټنس چې کوم دی دا خو دې دواړو ایکویلنټ ریزسټنس دی ځکه یو انټرنل بل څه شی دی نو وي از ایکول ټو آی او آر پلس دا ټاپک زموږ چې کوم دی دا ټاپک دی په دې
نومیریکل کوېشن کې استعمالېږي. البته دوره ده چې مونږ په دې ځای کې د دې وولټیج په ځای باندې ایمف ټکی استعمالو، ځکه چې د وي ټکي په دې غرض بیا را پیدا کېږي نو چې یو بل سره ډبلینګ نه کېږي. نو دا سره راغی ای از ایکول ټو آی او سمال آر پلس کیپیټل آر دا ایکویشن استعمالو. صحیح شو. زه به دې کې ډایرکټ ایکویشن لیکم. اے نمبر پارټ زه را معلومومه ټرمینل پوټینشیل ډفرنس، د هغې دپاره مونږ ته د دې ایکویشن پته ده چې ایمف آف د بیټري برابر دی د آی آر پلس کیپیټل آر وین انټرنل ریزسټنس از ناٹ اګنورډ. دا خبر واضح دی چې کله ته انټرنل ریزسټنس اګنور کې نه دا به کې کاونټ کېږي نو بیا به یې داسې لیکي او هم لا دا به داسې راشي ای از ایکول ټو آی سمال آر او پلس آی کیپیټل آر. دا آی کیپیټل آر چې کوم دی دا د ټرمینل پوټینشیل ډفرنس برابر دی نو آی آر او پلس وي ټرمینل. نو که مونږ وي ټرمینل د دې ایکویشن نه را معلومو نو د آی آر ټرم به دې خوا راواړی نو څه پاتې شي ای ماینس آی آر. Now putting the values, putting the values implies V terminal is equal to E 12 minus I 100 R 0.012. No, implies V terminal is equal to 12 minus 100 لچ په دې کې ضرب ورکړو نو 1.2 ته راځي. 1 point V terminal is equal to 12 minus 1.2 no 10.8. دا یو جواب. بل پارت ته راځو بی کیپیټل آر را معلومول بیا به دا ایکویشن استعمالو. دا ایکویشن ای برابر دی د آی آر او پلس آی کیپیټل آر. نو که زه د آی آر ټرم را معلوموم نو ای ماینس آی سمال آر ویل بی ایکول ټو آی کیپیټل آر. نو که زه د آر را معلوموم صرف نو په آی باندې دغه د ډیوایډ کم که نه تا سره به راشي ای ماینس آی آر ډیوایډ بای آی از ایکول ټو کیپیټل آر. نو دا ای ماینس آی آر خو دا وي ټرمینل بیا نه دی. دا ای ماینس آی آر د څه برابر دی وي ټرمینل شه که نه. نو زه به داسې ولیکم چې وي ټرمینل ډیوایډ بای آی از ایکول ټو کیپیټل آر امپلایز کیپیټل آر از ایکول ټو وي ټرمینل ډیوایډ بای آی 10.8 divided by 100. It will give R is equal to 0.108 ohm. C part په دې کوېشن کې چې کوم دی نو پاور اف د بیټري را معلومول دي پی ای. نو پاور اف د بیټري چې زه را معلوموم پی ای د هغې دپاره به د پاور دپاره ایکویشنو کې یو ایکویشن دا دی چې پی از ایکول ټو آی وي دی. پی از ایکول ټو دا آی پکې کرنټ دی او د وي پکې وولټیج اف د بیټري دی. نو په دې ځای کې زه داسې هم لیکلی شم چې پی از ایکول ټو آی ای ایمف اف د بیټري. نو پاور اف د بیټري از ایکول ټو آی 100 برابر دی او ملټیپلای بای ای د 12 وولټ برابر دی. نو پاور اف د بیټري تا سره راغی 1200 واټ. دا بل انسر راغی. ډي نمبر چې په دې کې سره معلومول دي نو هغه پاور ډیسیپیټډ ان د ایکسټرنل ریزسټنس. نو چې کله پاور په ريزسټر کې را معلومول دي دا خو پاور په بیټرۍ کې را معلومول که نه. چې پاور په ريزسټر کې را معلوموي نو پاور لپاره فارموله به یې معلوم آی سکویر آر. بس په دې کې پوټینګ وکړئ صرف پی از ایکول ټو آی سکویر 100 square او multiply by capital R. capital R موږ را معلوم کړی دی 0.108 ohm. نو P is equal to دا به تاسو راشي 100 multiply by 100 multiply by 0.108. دا به دې ضربونه ورکول غواړي. ښه دی خو وګوره 100 multiply by 100 multiply by 0.108 1080 10 P is equal to 1080 watt. This is power dissipated in the external
The last part of this question is power dissipated in the internal resistance. اکه equation به دې لپاره مې یوز کړو چې P is equal to I square خو دلته کې اوس څه ولګو small r بس هلته capital R او دلته کې small r ویلیو بیا ولګو P is equal to I square 100 square or multiply by 0.012 P is equal to 100 multiply by 100 multiply by 0.012 P is equal to 100 multiply by 100 multiply by 0.012 120 120 this is a problem ختم شو صحیح شو کنه دا وګوره کوېشن ترتیب وار ټولې مونږ چې کومې را معلومې کړ نو منې 10.8 0.108 1200 1080 and 120 also 6 number a 10 watt resistor power era kar de solar era kar de 10 watt has a value of 120 ohm what is the rated current through the resistor current ra malum uli us gora power era kar de او بل era kar de resistance چې 120 ohm de نو په دې کې کرنٹ را معلومول دي نو بس ډېر اسانه اکویشن مونږ دې ځکه لیکلم دا اکویشن باندې لپاره استعمالېږي صحیح شو کنه زه ولیکم چې یوزینګ د اکویشن P is equal to I square R now I square is equal to P divided by R taking under root both side I is equal to P divided by R under the root of P 10 R 120 under the root I is equal to 10 divided by 120 0.083 now under root of 0.083 0.288 0.2886 ampere 7 number a resistor of 50 ohm has a potential difference of 100 volt DC across 1 hour calculate the power and energy انتهائی easy given data resistance یې راکړی دی 50 ohm او potential difference یې راکړی دی 100 volt time یې راکړی دی 1 hour is equal to 3600 second calculate the power and energy power را معلومول دي او energy را معلومول دا چې equation د power energy د لپاره ګورو چې د VRT پکې استعمال شوی بس ټیک شو د پاور لپاره دی V square divided by R او د انرژي لپاره دی V square divided by R multiply by بس چې دا پاور تر معلوم کې انتهایی ایزی دی هغه له په ډي کې ضرب ورکړه لکه دې ځای کې زه اوس V square نو 100 multiply by 100 divided by R 50 دا صفر صفر سره ختم شو دا 5 د 10 سره ختم شو نو 2 پاتې شو نو 100 multiply by 2 نو 200 200 watt power راغی انرژي را معلومه V squared divided by خو پر سالب شکنه نو دی وته ولیکه 200 watt او multiply by time دی نو ټایم اوس 3600 سکند نو دی له پتا سره راشي 1 2 3 4 1 2 3 4 5 نو 7.2 او multiply by 10 power 5 joules 5 1 2 3 4 5 صحیح شکل دې نه وداره شو میگا جول ته وراړه نو اشاریه بنورم دی خورا واړه نو 0.72 بشي بیا
بیا به دې کې 10 پاور 6 شي نو 10 پاور 6 بیا د څه برابر دی د میګا نه میګا آسان دی دا وګوره انرژي به تاسو راشي 0.72 ملټیپلای بای 10 پاور 6 شو نو E is equal to 0.72 mega joule. Calculate the current through a single loop of circuit if E is equal to 120 volt external resistance 1000 ohm and internal resistance 0.01 ohm. بیا به equation لیکو ohm law in case of internal resistance I R plus R to calculate I divided by R plus R both sides E divided by R plus R. Now putting values E is equal to I is equal to E 120 divided by R 0.01 plus capital R 1000. I is equal to 120 divided by 1000.01 120 divided by 1000.01 it will give 0.1199 0.1199 एम्पेयर हाँ इशारिया बराबर 1 2 3 द्रेन से मेरे खरा वास्ता I is equal to 119.9 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर बदे किती सर्व की -3 जगह इशारिया बदे गाळा एम्पेयर नो I is equal to per round up बांधे बदे 1920 120 چې دا نه ختمه دا نه نه دې بس کی یو سیوا کی